دوته خدای دا سیریا درا کړ در کړی دو چې په یو لوري په بل لوري دی پیرو ده غوندې تکی په منځ کې دوی په دوی خو توس لیدلې دی میر لیدلې دی چې لاس غزا فاصلانه وي په دا کې د خپل همت کړای حکومت او خامخا دا وای دا ډیم د تړلی وای د دغ جنو په غره کې په یوه لوري کې دی په پوست لاندې په بل لوري کې دا ونو ځای نه و دی شین ګل ګلزار نام دې لوندې په دې زخرا و دا ګرد غري نه وینه دا چې بازار دا وړې وړې پالې ایلون دی بورینګ وکښنه دی نه د خدای باندې ادم ما خو ته خو دغ بورینګ ته دی به ضرورت دی دا پالې کې خو لږ لږ داس جمینا جوړ کا وړو وړو چې دا د اورې د با کم از کم تر یوه حد پورې خو دلته یو سیند ځنې جوړ وي دا د سیند یې بو په سوکا به بورینګ نه بغیر پوس د غره نه ته داس پیروالې په دا خپلې مځکې بولې چې پوسو پیورسي اور سلام د نوم د بچا زب کی جی ار کی زات او ماکینات سلو دا اوس د سار پر ور تا کی جی ا دغه ضرورت نه وی دوا در کول نه اورستو بیا دا غ جی د دغه خالص سی چا خر خچ نه دک بیا دا چې کلا ها کیم د ټکټر به ور سره پیسہ لا کی چې را دا خور از در بوند خرڅو خور ضرورت ته کوچیناته په دا غرینا کې څوک مینداولای نشي بیا بیا درځو خلکو چې شادو چې لا په دمرا دا کوا په دمرا وخت کې دا زیر ته خالي کوي دې به وخت وي دې به نو درته دا کوي آیسته مالاوا ای به چې تریږي دمرا خرا خاچاروري دا دې میژه د غرینا چې تو اپا له چې دا خوشه یشي دي دا د داس خره نه دا کوي چې د چکټر ونه د درېمی چې په څورا چلا ز کوي به یې درته تاسو به په زمي دا خوره خرڅه